دا د جلال آباد ښار د اتفاق مینې خاموشي کوڅې دي. چیرته چې اکثر خلک له سختې غریبۍ، له زیاتې ګرانۍ او بیروزګارۍ سر ټکوي، ډېر ځوانان غواړي په ډېرو سختو حالاتو کې په غیر قانوني لارو بهر ملکونو ته د کار او روزګار لپاره لاړ شي. خو وسیم او ملګري یې په بیل فکر دي، هغوی ماته نه ده منلې. ځانونو ته یې داسې یو مصروفیت پیدا کړی چې هم خپلو بچو ته حلال رزق پرې پیدا کوي او هم د وطن د ماشومانو په خولو د څو شیبو لپاره خنداګانې راولي. وسیم او ملګری یې د ښار په کوڅو کې د ماشومانو د تفریح تیار ټالونه یا زانګوګانې ګرځوي. دا چې څنګه راځئ له دوی یې واورو. نوم مې وسیم دی او د ننګرهار ولایت د کوټ ولسوالۍ. کوم دا ماشومان دوم په پنځه کې نو دوم لس باندې کې نو بس همداسې په تندیم راایستلی دی. الحمدلله ښه دی، مزدوري پاتې کېږي، بس یو دوه درې سوه روپۍ ته مهربانه دی پاتې کېږي چې وګرځېږي. وسیم له نورو ځوانانو هم غواړي چې خپل وخت دې په بې ځایه مجلسونو، په غلطو فکرونو او په ناوړه کارونو نه تیروي. بهر ملکونو ته دې د کار په پلمه قاچاقي نه ځي، له ځان سره دې د ځان په اړه فکر ووهي او په خپله دې ځان ته دغسې یو واړه شخصي کاروبارونو غم وخوري. وطن کې ډېرې دینې لږې دي پاتې کېږي او هغه خپل رزق چې کوم زموږ نصیب کې دی هغه را رسېږي او شکر دی. بس په خپل دست په خپل محنت کوو. هر ځوان چې وغواړي دی خپل وطن کې کار کولی شي او خپل محنت وکړي، انشاءالله مشکل نشته دی او بس خدای مهربانه دی هغه خپل روزي پکې رسېږي. سل روپۍ د دې دنده ورکوم روزمره ښه او بس انشاءالله خدای مهربانه دی موږ پکې پاتې کېږي. وسیم او ملګری یې د وطن حالاتو اندېښمن کړي. خو دوی ماته نه ده منلې. دوی په دې باور دي چې یوه ورځ به هر څه سم شي. جلیل سادات له خپل کامرامین رفیع الله هاشمی سره په ننګرهار جلال آباد کې.